دا مشال ریډیو ګرانو کتونکو دا وغزا شمالي وزیرستان میرانشاه یونس خان سپورتس کمپلیکس کې موجود یم. تاسو وینئ چې دغلته په زرګونو خلک راجمع شوي دي د پاکستان ورځ لمانځي پاکستان فوز شمالي وزیرستان ولس او دغه رنګ انتظامیه د ټول په یو ځای باندې دي مختلف تقریبات دي دا مهال د شمالي وزیرستان میرعلي او میرانشاه ترمنځ په یونس خان سپورتس کمپلیکس یعنی دغه لوبغالی کې دغه لوبه روانه ده کرکټ لوبه دې نه پس به نور یو شمېر تقریبات چې کېږي د پاکستان ورځ په مناسبت باندې دې تقریباتو د کتلو دپاره د خوشحالۍ لمانځلو دپاره په زرګونو دغه عوام سپینګیري ماشومان ځوانان د ټول یو ځای شوي دي. دوی وایي چې په شمالي وزیرستان کې د ضرب عضب عملیاتو وروسته چې تر ډېره حده پورې امن پر ځای شوی دی او دوی کولاو چې کوم دی هغه خپلې خوشحالۍ کوي. که دغه رنګ تقریبات د دوی په وینا په بیا بیا ترسره شي نو دوی به دغه یقین وګڼي چې په وزیرستان کې اوس مثالي امن پر ځای شوی دی. عمر دراز وزیر مشال ریډیو شمالي وزیرستان میرانشاه.